زستا دلی دل پارستا سیمی تراغلیم دهیلو پوک دلار کستڑی ستری راغلیم دزر هر درزام ستادنم سندر وائی خوتا ون لیدم وزلا هم ولاړ راغلیم د کلی پتاس کی مستا د بلونو نخگیله توله د گلونو پا خوشبویگه کی مستا خبری اوری دله د سفر لی هر نسیم راتستا کی سکوله خوتا ون لیدم تشلاس بیرتا گرزید لیم ما خمل سرورانگو پخت نوکره چه زما د جانان د سترگو پت درت معلوم ده هغوی مسکا وکره و چوب پات شد زبیا هم ستا پتم دلاری مسافر پاتی شویم د سیند پر غاړه ناست مستا یادونو سره اوبه به روانې وي و خیالونه به جوړي دل هر اسپه بستا تصویر زما مخې ته راوس خو حقیقت کې تا ونه لیدم یوازې یادونه مې لیدلي دي ستا د کور پر لور تللې لاره مې سوځلوکه د زړه هره هیله مې له سترګو راټوکېدله ما ویل شاید نن به د قسمت دروازه پرانیستل شي خو بیا هم د انتظار شپه راته اوږده پاتې شوه سپوږمه چې د اسمان پر لمنه راوخته ما ورته ویل زما سلام تر جانانه ورسو هغې د سپینو رانګو ژبه وکاروله خو زما د زړګي ارمان نیمګړی پاتې شو ستا د سیمې هره ونه راته اشنا ښکاره شوه هره پاغه لکه ستا د نوم لیکې پیغامه ما به په شوق شوق ورته کتل و موسکېدم خو تا ونه لیدم و زړه مې لا پسې غمجن شو ما دوباره له هستا د راتګې هیله لرله ما ویل شاید د رحمت سره به ته هم راشې خو باران تیر شو ورېځې لاړې و شپه راغله زه بیا هم یوازې د خیالونو ملګري پاتې شم ستا د سترګو د روا لپاره مې دعوې کړې ستا د مسکا د ساتلو لپاره مې دعوې کړې ځکه هر څومره لري وم زړه مې در سره همدا مینه وه چې تر دې ځایه مې راوستلی یم د کلي ماشومان په خوشحالۍ منډې وهلې د هغې په خندا کې مې ستا د ماشومتوب انځور لیده ما غوښتل له هر چا ستا پوښتنه کړم خو د حیا و مینې ترمنځ چوپ پاتې شویم ما د ستورو نه پوښتنه وکړه چې تا یې لیدلي هغوی به رپېدو ځواب راکاوه ویلي چې مینو ول تل په انتظار کې وي او زه هم د هماغه انتظار یوه کیسه ګرځېدلی یم ستا د یادوم کاروانې له زړه نه نوځي هره لحظه مې ستا په نوم پیلېږي او ختمېږي که زه هم تا ونه لیدم خو مینه مې کمه نه شوه بلکې لا نوره ژوره او پیاوړې شوېده د غرونو له لورو سکون مې ستا نو نارې که انګاز بیرته راغلی او زما ملګری شو ما احساس تر چې طبیعت هم زما درد پیژني خو ستا لیدو هیله او میله هم نیمګړې ده شب به تېره شوه سهار راوخوت او راخبره شوه
مروانو خپل خوږې نغمې پیل کړي ما ویل شاید نن به قسمت راسره مل وي خو بیا هم ستا د لیدو ارمان پوره نه شو ستا د سیمې خاورې مې قدر نشته ښکلې کړې ځکه ستا د قدمونو نښې پکې پرتې وې زما لپاره هغه خاوره تر سرو زرو ګرانه وه چې د جانان د وطن عشقه پکې ژوندې وه ما د زړه په کتاب کې ستا نوم لیکلی دی د مینې په رنګونو مې ښکلي انځور جوړ کړي دي وختونه به تېر شي فصلونه به بل شي خو ستا یاد به تل زما د روح ملګری وي که نن مې تا ونه لیدې سبا ته به بیا راشم که سبا ونه شوی بیا به بل ورځ درشم ستا رښتینې مینه له انتظار نه ستړې کېږي خو زه د همدې مینې وفادار مسافر یم ستا د لیدو لپاره ستا سیمې ته راغلی وم په زرګونو هیلې مې له ځانه سره راوړې وې خو تا ونه لیدم